مونږ دلته کې موجود یو. دا د اختیار ولی وای او عبدالحق خان دا د دی دسترخوان دی. هر کال دلته کې رمضان دسترخوان سجاویږي. زه ما سره رپورټر خالد نذیر راغلی وو، مونږ د کوریج کوو رمضان دسترخوان. مونږ سره عبدالحق خان مونږ سره موجود دی. عبدالحق خان سه ولی رمضان دسترخوان رمضان چې راشي تاسو دسترخوان سجاوئ، مسافر تیریږي دلته کې راځي روژې ماتې کوي. څه دې حوالې څومره وخت نه دا سلسله روانه ده ولی رمضان دسترخوان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جمال صاحب خالد صاحب ستاسو مننه، تاسو راغئ روژه کې موږ دا زموږ وړوکی غوندې یو کاوش کوشش هغه تاسو وړاندې کوئ. ولی رمضان دسترخوان کامران صاحب د 2012 نه چې کوم دی دا یو پروګرام مونږ روان کړی دی او چې کله دا مونږ روان کړو نو د خلکو به دا خبره اکثر د ملګرو ته په ګپ شپ کې کومه نو خوشحاله هم شم کله او دوی سره خفه هم شم چې دوی هغه وخت سره وایي چې یاره وایي دا خو په ټیکټه کې څوک په دې څوک څه کوي، دا خو د پنجاب فارموله ده د فلانکیز دی. خو یقینا چې دا په 2012 کې دا مونږ کله شروع کړو، دا مونږ د 20-30 کسانو نه مونږ شروع کړو په 2012 کې. او نن الحمدلله هغه ورځ ده چې مسافر خلک په لاره باندې تېرېږي نو تقریبا د 150 نه ولې 200 پورې کسان چې کوم دی نو د دسترخوان باندې هغه دلته کې مونږ سره روژه ماتې کوي. کامران صاحب دا یو ریالټي ده، دا یو حقیقت دی چې زمونږ دلته کې شاته یو څیز لیکلی چې آئے سب مل کر افطاری کرے. دا آئے سب مل کر افطاری کرے دا مونږ د خلکو ته هم وایو، خو دا مونږ خپل ځان دپاره هم وایو. لکه دلته کې زه زما روژه ماتې بهر وي، لکه دلته وي زما ورېرونه، زما بچي، زما چې کوم دی نو تره زامنه یو یا دوه هغه هم موجود دلته کې، او زمونږ مالتیا زمونږ ګاونډیان دا ټول خلک دلته کې. او بل زمونږ حاجي صاحب دی دلته کې، حاجي مبدلي صاحب زمونږ د محلې چې کوم دی هغه یو بزرګ سړی دی او ډېر ښه انسان دی. دا هغه هم دلته کې مونږ سره دلته کې ناست وي. یقینا چې مشران سپین ږیري دا قابل احترام وي او پته نه ژوند خو چاته هم څه پته نه لګي چې چا ژوند څومره. عبدالحق بھائی سیاست خو تاسو خپل طرف نه یو هټ تاسو خپل یو نظریه ده کوئ. ولی رمضان دسترخوان تاسو سجاوئ هر کال څنګه تاسو 2012 نه مونږ دا یو سلسله را روانه ده والدین صاحب په حکم باندې تاسو څومره سکون ملاویږي؟ تاسو خپله خلک راځي دلته افطاري کوي، مسافر وي لارو تیرو محلې خلک راځي او تاسو خپل هم دی میز کې کینئ افطاري کوي، څومره سکون محسوس خوشحالي څومره محسوس کوي؟ یاره کامران صاحب چې یقین وساتئ چې دومره سکون ملاویږي که نه چې څه حد یې نه وي. مو خو دا یو خبر عرض کوو چې مونږ ډېر تکړه خلک یو د پیسو په لحاظ سره چې ګنې مونږ سره ډېر زیاتې پیسې دي یا دا مونږ دا خبره میډل کلاس والا خلک یو. خو لکه الحمدلله زه په دې باندې فخر کوم چې دا په زندانو ښار کې دا ړومبی دسترخوان چې دا کله لګېدلی خو ډېر سکون ملاویږي. ما تاسو ته ووایي چې مونږ نه خپله مور هغه دا ګیله نه کوي، نه زمونږ کور والا دا ګیله کوي چې یاره تاسو دا بار روژه ماته که. یقینا هر چا ته خوند ورکوي چې یاره خپل کور والا سره کینی، مور سره کینی، خویندې وروڼو سره کینی، نو دا دغه کوي. خو لکه زمونږ دا ګیله شکوه هم نه کوي چې یاره تاسو دا روژه بار ولې ماتوئ. هغه هم بس وایي ټیک ده صحیح ده. لږ به یې دغه ته ووایه چې دې کال باندې تا داسې والی که تېر شوي کال باندې مسافر ته داسې و. اوس کامران صاحب داسې ده چې خالد صاحب داسې ده چې دا دسترخوانونه مخکې چې کوم دی نو دا خو مخکې یو بیا داسې 2 شو داسې 3 شو نو تعداد چې کوم دی چې تېر کال کوم و هغه اوس هم هغه دی. خو لکه دا خبره ده چې لکه یو ټرینډ جوړ شو دلته کې چې یاره ګنې خلک راځي او بل چې کوم دی زنانه چې راشي نو هغه مونږ حاجي صاحب راځئ چې کله زنانه راشي هغوی ته مونږ دلته کې سپریټ بندوبست کړی وي. دا زمونږ حاجي صاحب دی، زمونږ د محلې مشر قدردان زمونږ حاجي ممدلي صاحب دی او د دوی په نگرانۍ کې دوی په سرپرستۍ کې چې کوم دی نو مونږ دلته ناست یو او بس دوی مونږ ته فردر انسټرکشن راکوي او هغه شانتې مونږ کار کوو. الله دې دوی ته صحت نورم ورکړي، والله دې نور عزتونه الله. عبدالحق بھائی رمضان حوالې سره څه پیغام ورکړي؟ نو د رمضان حوالې سره خو بس دا دغه ورکوو چې دا
چې څومره مسافر دي څومره خلک دي هغه دلته کې بلا ججک راتلی شي دا مین شی چې کوم دی دا د مسافرو خلکو دپاره دی هغه خلک چې کوم په لاره کې تېرېږي او هغوی ته تکلیف وي چې یاره اوس به کجوره کوم ځای نه اخلم اوس به شربت د کوم ځای نه اخلم اوس به نو هغه دی ته چې کوم دی هر څه دلته کې هغوی ته الحمدلله دلته موجود وي او ډېر په عزت په دغه باندې مونږ دا خلک بار په روډ باندې چې کله داسې 20 منټه پاتې شي بیا زمونږ ولنټیر چې کوم دي رضاکار هغوی په دوه روډونو باندې یو خوا بل خوا ولاړ وي او هغوی خلک رابلي دي خوا چې راځئ او جماعت یې مونږ سره دلته کې وکړي. عبدالله خان ډېره مننه الله یې تاسو دسترخوان دغه شانې وسیع ساتي او په دې رمضان په خوشحالیانو کې د الله د اختیار ولي بای عیسی مو کې د کوم قربانیانې دي الله دې دې ته وزارت ورکړي چې نوخار هوام دا په رمضان کې په دې باندې بل اختر هم راشي.